السلام علیکم، تاسو دې وخت کې ګورئ آفتاب عثمان ټی وی. ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې د ګیلمن وزیر په غم باندې ټول لر او بر غمجن دي او ظلم شوی دی ګیلمن وزیر سره، او د ګیلمن وزیر په غم باندې افغانستان اتلان هم ډیر زیات غمجن دي. راشد خان وغیرہ ټول اتلان ډیر زیات خپه دي، او هغې هم اعلان کړی دی چې موږ هر قسم تعاون د ګیلمن وزیر کور سره او هغې سره څنګ په څنګ ولاړ یو، او د هغې د خفګان پوسټ هم کړی دی په خپل فیسبوک آفیشیل پیجونو باندې چې موږ د ګیلمن په غم باندې شریک یو. اللہ دیو کی چھ گیلہ من تا انصاف ملاوشی. والسلام.